اخر کې اوس اعلان مباهله وګوره قاول دا یو دوه معنی دا وګوره بیا برستو پکې باس وکړه قل ان كانت لكم الدار الاخره دلته بعضی مفسرینو دا په دې خپل ظاهر محمول کړی دا او دلته معنا د مباهله نشته لري ابن کثیر پہ بیا سخرت کړه چې مال لقل عیق سابق تم ګورخه بس چې لفظ سوی نو تم هغه وایو لقل عیق سابق ته ګورخه خلک بر باندې اعتراض کوي قرآن اسرار ته ګورخه هغه معنا اول ګورخه چې چته ته خطا نشه بیا قل تو ته وایا کو چری استاوز د پاره کور رستنی دا بر جنت په نومونو کې یو داشه عند الله دا الله په نيز معنی کو واقعي الله تاسو ته جنت درکړي کنه لکه څنګه چې تاسو وایې دا مخکې چې څنګه وایې او خالصة من دون الناس دا تر اوسه وایم بعض طریقه مناظره مباهله دا سي نقطې نقطې دې ته وایي خالص تاسو د پاره د نورو خلکو نه علاوه فتمنوا الموت ان كنتم صادقين پس اوغواړی مرگ ځان د پاره کو چر یې تاسو رښتینی یې حاصل څه شو حاصل دا شو چې دا مخکې دې مو وې او اوس هم وې او د دې د وجه داسې غلط کارونه هم کوي چې مونږ خو یاسې هم جنتیان یو جنت وي مونږ پسې لیکلی دی او یو سور وزیم کو کڑی نو بم کڑی بیا با جنت تزو خوی چستا دا عقیده رش جنت تروانی نو دل تسو گوری خو بس مرگو غالا اللہ تا اللہ ما ملکی چی جنت تلڑ شما کنا بازی مفسرینو دل تا دا مانا غست را چی دا الفاظو ای دا مانا دا مرادم دارا نبنی کسیروینو لکھو سوچ کو الپکار دی کنا کوم مقصد چې دلته د آیت ته او د باس اختتام په کې ناخو دې سره نه ادا کیږي او بل دا چې دا خبر خو ته تم کولی شي کنه چې دا هغه سوي خدا تم وای کنه که ابتدا کې مونږ وای کنه چې دا عقیده خو زمونږ هم ده سورې نساء د رستو بیانی چې یو سړی مشرک کافر نه دی او نور گناهونو تی شوی دی دا اللہ دا مشیط دلان دے دے کو خوخشی اسباب دا تذکیر دلتا ہم ذکر کی گی مخکی میں اشارتاً بیان شو نو خب بس ہم دقا سے پہ جنت تا داخل کی دکا عقیدہ برابر دا اکو خوخ نیشی و سزاور کی نو جانم تا بیوا چی داغی مناسبت سر بے اکڑی بیا به جنت ته بوزي دا عقیده خو زموږ ده او دا د عقیب وه خو هلته یې پیرا دوکو علت یې بیان کړه خو دوی خو بیا هم بزودو چې نه جنت هم زموږ دی مونږ یې ټیکه داران یو نو چې تاسو د جنت ټیکه داران یو خو زه دعا وغواړی چې بس نیخ پریږه جنت ته لاړ شي که نه ابن کثیر وي خو تا ته هم داسې ویل دا خو ته هم وایه که نه نو چې تم وای چې تا غت وای تا ته ویل دا په بحث خو بدین ختمی کی دیو جنې دا معنا صحیح نه ده دا خطا ده دا ځنه چې بس یو ځای کې یو لفظ یو معنا تقاضا کوي بس هم هغه بکیا نه نو خو بل الله حق سابق تم ګوري نو دین اصول ته هم ګوري عالم معنا کوي نو ځکه هغه دلته معنا د مباهله ده اسی دا مرگ سمانا نشتا دیکھ و تمنو الموت
او حال دا دی چې روستو تمنا د مرگ هغه نه ممانعت هم کړی چې مرگ به نه غواړي. لا يتمنى احدكم الموت لزر النظر به. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمای یو سړي باندې یو تکلیف راغې دا هغه د وجه نه ځان له د مرگ تمنا نه کوي، مرگ دې نه غواړي، صبر دې کوي، څه شروط وغیرہ پکې بیا ولګول. نو دې وجنه چې هلته منع کوي څنګه دلته اس بات کوي چې په تمنا الموت امر کوي. نو دا اعتراض هم کولی چې هلکه تمنا د مرګ خوستا په دین کې منع ده، څنګه ماته وایي چې ته مرګ وغواړه. ابن کثیر وایي دا معنا صحیح نه ده، هر چا چې کړی ده خطا شوی دی. معنا د مباحلې په دې طریقه وکړه چالته میں تو وی تا تا طریقہ خی چې چا سره باس کې مناظره کې اول سوچ وکا چاله کا ما تا به باس کو په کوم مسله بکو. عنوان چې د مناظرې کې دی ډیر په سوچو سمج باندې کېدا، اسنه چې سبا دې راګیر مې کیخه. نو دا وګور دې زه ته سوچو په څومره خسته عنوان کې خو چې قول تو تو ان كانت لكم الدار الاخره. کوچرستا دا دعوی چې دا جنت زموږ دی عند الله دا لا پنيز او خالصه من دون الناس خالص تاسو فرد نور خلقنا علاوه چې نور مؤمنان بوته نزي عیسایان بوته نزي داسي خستا جامعه چې هیڅ قسم اعتراض پہ نه واردېږي داسې موضوع بک دی طریقه یې زده کړه. نو دې مناظره کې عنوان کی دی وروسته بیا مولیانو پسې ګرځي وایي جی راشه مناظره هلکه په څه ده وایي دا مې اوسې لیکل کړي چې لیکل لیکلي خو سې کوم که نه بغیر د سوچ او سمجھ نه لیکلو کې بیا پکې راګیري خولې وازه نیولي هلکه نو خو قرآن وګوره که نه قرآن د ته طریقه ښیي چې د مسلې حقیقت بیخت ځان ورسوه چې د ده عقیده د هغې باره کې څه ده تا ته اسلام څه تعلیم درکې ستا څه عقیده ده په هغې سوچ وکړه موضوع عقصې کېده وه فتمنوا الموت ان کنتم صادقین مباهلې معنی به داسې وکړي پس وغواړی مرګ په دروغجن على اكذب الفريقين وتويخ کوچری ته تاسو رښتینی په دې خپل دعوه کې راځو اوس په پتو لګي دې ته اصل کې وی اعلان مباحله خپل دې ترتیب نه معلومه شو حالت ابتدا کې مم دته وې چې دا تعلیم چې کوم د سوره بقره دې هم په دې طریقه به چلےږي دعوت هم په دې طریقه کې مناظره او مباحله هم په دې طریقه کې دا سنه چې بس لړې او بیان یو خو یل کما زره مباحله او کې دا خبره خدا طریقه خو نه ده دا خلاف القران والسنه ده رسو صورت کې راځي چې کومه طریقه دي صورت او خود له اول بیان وکا مدلل دا چې کوم شکوک شبهات تي هغه دفقه بیا وسره مناظره وکا نو کاغه نه بعدم نه سمېږي دغه سي خبره تر ډیرو کې چاله کې ګور دا قباحت تر کې دا دې او دا دې او دا دې خو چې خلی نه ټپیږي بیا وته راځه مباحله کو دا بالکل هغه انتهایی قدم چې وته وي د دې ذکر قران کریم کې درې ځای دی صراحتن چې وته وي نو یو دا دې یو را روان صورت کې آل عمران کې یو شپېته کې مال تراشي هلته به دا وجه د تسمیې ذکر شي چې دې ته مباهله ولې وي یو سورې جمعه کې بیا ذکر کیږي نو چې درې واړو مقاماتو باندې سوچ وکي نو په دې کې دا دوه مقامات چې دي دا او سورې جمعې والا
دا يهوديانو ته اعلان مباحله دي. او دا سوره آل عمران والا دا نسوارا اوته دي. دا دو ډلی چونکی مقابلین وو هم دې ته اعلان مباحله کړی دی. مکه والا هغه مقابلین وو هغه مولیان نو کنه. نو چې امی دې وي امی ته مو د مناظرې اعلان او مو ته مباحلې کوه. بعض علماو دغسې ویلي دي هغه ته به صرف بیان کوه، کوشش کوه د هغه چته شکوک شبات مولیانو ته ویلي د هغې جواب کوه. نور هغه په مناظرو څه پوهېږي، په مباحلو څه پوهېږي؟ ادبیت کې هغې دعوی کولې ځکه دا مخکې تحدي چې وه د اصل کې ادبیت کې ده، اعجاز قرآني په مناسبت باندې ده. ابن کثیر کله کله د امیم ځان نه ملا ګوټي جوړ کړي، نو ده سره غصه کېښه. نو ده ته ووایه دا خو صرف د ده په حالت باندې د رحم او شفقت د وجې نه مونږ وایو چې ده سره مناظرې او مباحلې مه کوه. خو چې هغه کوي ورته وایه راځه راځه چې وایې وکوخه. خو واقع کې داسې ده چې کولی خو نشي که نه، نو بیا به ته خولې وازې نیولي نو هسې به ستا هم وخت ضایع کړي او خپل وخت هم ضایع کړي. نو دا تجربې سره ثابت دي چې امی خو مناظره نه کوي که نه. دا ده ته بازي خیر وکړې. دا ښه ډاکټر وو، ما او د امیرالله صاحب ولا لړو هغه چې لړوې زه به خپل مولیان راولم. بیا په دویم ځل را سره شیخ صاحب راغ مولیانې متختېدل. دا خو واقع کې داسې دي چې امی سړی مناظره کولی نشي. نو خو که سودا یې وباسې وې باسه نو خیر دی، سبا خو نشته ریښه. هلته ورته شیخ صاحب آخر کې وویل چې مناظره نه کوه، راځئ چې مباحله وکړو. هغې وی نه زموږ په دین کې مباحلې نشته دی. وایي نو سم ولې نه وایي چې موږ مؤمنان یو؟ په دین اسلام کې خو مباحله شته دی، داسې منسوخ آیت خو نه دی. اته زموږ دین کې نشته خو مسلمان نه که نه. د هغې ته وچه وروسته وایم چې ولې د هغې په دین کې نشته دی. نو دا مباحله شریعت اسلامي کې شته. په دې طریقه باندې را مفسرینو د احتیاط په بنا باندې ډېر آداب ذکر کړي دي. ما ته ځکه اول کې وی چې دا ګورې هغه انتهایی او آخري قدم دی، خطرناک قدم دی. دا به داسې په اسانه نه اخلي چې راځئ مباحلې کوخه. اور تاریخ اسلامي چې وګورې د دې دوه واقعاتو نه علاوه نو ډېر ډک دی د دې خبرو نه. مباحلې په کې ډېرې شوې دي. چا صرف اعلانات کړي صحابه او دور کې وګوره د هغې به تر وروسته ځای په ځای امثال وخېم خه چې صحابه وکړی اعلان مباحله خو چا ورسره کړي نه دي. او وروستو علماو د امت مباحلې کړي دي. نو دا منسوخ نه دي. دا دي خو دا انتهایی خطرناک هم ورته ویلي شو خه، ځکه دا مترادف د دې دی چې یو سړی مني نه او په باطله دی او تور پس ټوپک راوالې وی ولي. دا د دې مترادف دی. دې وجه نه علما وایي چې دا مشکل به ته جوړ شي نو دا کار مه کوه. نو دا یو له اصول په دې مناسبت دي چې یو مسله فرعي ده. فرعي مسائلو کې اول خو وایي مناظرې مه کوه. خو که مناظره کوي زوی کا خو مباحله به نه کوي خه، ځکه فرعي مسلې د وجې خو کافر نه دی که نه. نو چې کافر نه دی او مباحله دې وکړه مړ شو، نو خو په تا باندې ټول بوج یې په تا راغی. که دنیا کې ته څوک څه نه وایي، الله به ته آخرت کې وي چې دا استاد د وجې مړ دی. دا خو لایق د دې نه و چې دا دې مړ شي خه. نو په دې مناسبت بیا بعض علماو دا ویلی دي چې را دې فرعي مسائلو کې مباحلې کول نه دي په کار. خو که یو سړی هټ درمی کوي او دا فرعي مسله اصولي ته رسي او ډله بازۍ جوړوي، مسلمانانو کې تفریقه بازۍ جوړوي، نو بیا ماته د صحابه سیرت د دې نه ډک دی
چاغي فرعي مسائلو کې اعلان مباهله کړی دی. عبد الله ابن عباس روایت، عبد الله ابن مسعود روستو سلفو ډیر واقعات د غزشت لري. نو دا قرآنی نمد دی دو زینو که جو گره یو فرق بتا ملحوظ شی چه دا ما تاست ابتدا کیوی دا دا قرآن اعجاز هم دیخ. او دا یهودیانو قباحت هم دیخ، دا دی بزدیلی و گورا، دا دی بیغیرتی و گورا. چه دا دلتا و سور جمعه که خوالتا ولی سبب ذکر که و دلتا مسبب ذکر که، ما توی عنوان که انتہائی احتیاط نہ کار اخلی نو دا دوڑ زونی چوگوری پتا دا بیا لگی چی عنوان با دا مباحلی یا دا مناظری سنگک دماغ. نو دلتا ہوئی در سخت بیمان ایخ، قل بی اسما یامرکم بهی ایمانکم ان کنتم مومنین. سرے غصہ شکنا، نو چی غصہ شو تا رازا مباحلی بکولی غصہ کی گی. آلتے ہو تا خر ہوئے لے دیخ، یہ تا خر ہے پخر کتابونه انبار کنه ملاکی کی غو نه کنه. نو هلته ډیر سا غوسه شو، نو ځکه هلته ته بیا اعلان مباهله کړی. ایک حکمت اصل کې دار، نو هلته سبب ذکر کړ چې ته وایې زه خو خر نه یم او زه خو مولوی صاحب یم او د الله دوست یم او دا یم او دا یم او چې د الله دوستي جنت هغه دپاره. نو دې وجه نه هلته سبب دی دلته مسبب دی، دواړه کېده په موضوع کې. موضوع کو دا مباحلی او کو دا مناظری پا دی طریقہ باندھ کے دو دا. نو دلتم وی علتم وی یریگت ما ولن یتمنو ہو، دا مباحلہ نیشی کولی خواہ، دا قرآنی اعجاز ہو گر. علتم وی خبر ورکا مشرکانو تا چو ولن تفعلو، علیکا مقابلہ نیشی کولی ازان مستری کولی خواہ. او دلته سوی ولن یتمنوه، دا سر مباحله نشی کولی. سور جمعه که بموی دلته بموی اللہ تمال دا اللہ علم بی ما کانو بی ما یکون بانده ده. دا آغی وقت نوالی تروس پوری چه تا یو یهودی دا غیرت نده کرده چه ورگه دا قرآن دا دروغ جن ثابت کم دی خلکو تا او رازه زر سره مباحله کوم، یو یهودی داسی کار نده کرده. دا دی اغا بی غیرتو بگوره دا دی مباحله سر دا ذکر که ولن یتمنوه ابدا، دا اعجاز قرآنی پا که پدی طریقه بگوره. اون دا نسوارا اغا چی ذکر که اغی سره نده ذکر کرده. آئی که لگی وچه بویخ پای کی وجہ دا دا چې دا یهودی ته خو پته لري چې په غلطه ایمه. او دلته بل وجه ذکر کی چې دنیا ډیره خوخه ده، دا دوه وجه دی اصل کی. او چې کوم نسوارا دي نو هغه اصل کی دینه پویا، دا وروستو فرق به بیانی چا نه پویا دی اپ دی خپل دین چې ټینګ دی دا هغه ته حق کاری. نو دی وجه نه هغه مناظرم کیو مباحلم کی انت دانه دی ویلی چې ولن یتمنو، حکم سبب د نزول چو اول ته بیا وایو چې هغه وخت کې رسول الله صلی الله علیه وسلم چو کوته ما حول وکوتو د رسول صلی الله علیه وسلم بیانات وکتل. نو بیا وی دا حق نبی د سره مباهله نکو واپس لړل ناغیم تلی واپس واخو یو ډره پوه شو. نو انت دانه دی ویلی دلته دا وی چې دا ګوره دا داسې خلق دی، دا وسره زمنن دا د یهودیانو قباحت هم پکې راغی چې دا او داسې بې غیرته قوم دی. امیانو سره وروستو سورې مریم کې راځي ابن کثیر هلته بیا ذکر کړی فلیمدد له الرحمن مدا، دغه ځای کې ابن کثیر یو تعویل دا کوي چې دا امیانو ته ام اعلان مباهله دی. ما ته چې مناظره کوي داسې مباهله دی موږ ثبوت خو پکې نشته دی، خو کار اصل کې دا د مولیان دی. نو دا هغه پس منظرو د مباهله دا حدیثو کتابونو کې تاریخ کتابونو داسې ډیر واقعات ذکر کړي چا ذاتی مسائلو کې کړي دي، دا اصحاب السیرو ذکر کړي. عبدالله ابن مسعود
اعلان هغه ابو داود کې ذکر دی، د عبدالله ابن عباس په مسله د عول کې مصنف عبدالرزاق ذکر کړی دی، عبدالله ابن مسعود عدت د حامله کې چې دا مخکې شارتن ذکر شو وروسته باب د طلاق کې بروړي، هغې ته مسله د عقص الاجلین وی چې حامله به عدت تیری چې کله مطلقه شوله یا متوفع عنها زوجها شو، نو څوک وی عقص الاجلین به ذکر، څوک وی نه عقص الاجلین نه دی بس وضع د حمل ده. عبدالله ابن مسعود په دې ټینګو چې وضع د حمل ده، بعض ورسره خلاف شروع کو وی راځی چې مباهله وکړو چې نه سمېږي، داسې عبدالله ابن عباس د هغه شاګرد اکرمه وروسته سورې احزاب کې به د هغه ذکر کوم، نو دا نه چې فرعي وکړي نشته دی، چې کله مسله فرعي وي او ډېر اهتمام یې نیولي او د دین یو اصل هم وي داسې لازمه نه ده چې مسله فرعي داری په دین کې نه، نو داسې مسایلو کو کې دا د صحابو سیرت په دې باندې اصل کې چې یو مسله صحیح ثابته ده اگر چې درجه هر څه ده فرعي ده که اصولي ده، نو دې نه ته ولې انکار کوې؟ نو داسې قاعده کلیه پکې نشته دی، علماو په دغه مناسبت باندې محتاط رویه په دې باب کې اختیار کړی ده، نه هغې اعلانات کړو خو چا مقابله بیا نه وکړو، صحابو سره به چا مقابله کوله، خو هغه وخت کې د هغې دبدبه هم وه، زور هم و، مخې له څوک هسې هم نشو راتللی، او علمي زور هم و. وروسته امت کې بیا دغسې شوي دي ځای په ځای وخت په وخت، دا ټول نه آخر وروستو صورت کې دا مسله بیا وایو چې دا میرزایانو مشر مرزا غلام احمد قادیانی، دا قادیان کې و نو ځکه ورته قادیانیان وی، او میرزا اسمی صفتی نو ځکه ورته څوک میرزایان وی، او غلام احمد نوم و نو ځکه ورته خلک احمدیان وی، دا ټول یو شی دی. نو هغه دعوه وکړه چې زه بیما کتابونه چې وګورئ ډېر په ګډ وډو سر دی، ځکه بعضې خلک وی بیمار و مالي خولیا مرض یې و، ځکه دا خبرې کولې په ګډ وډو سر و، خو بهرحال هر څه چې و خو دعوه وکړه چې زه بیما، دا علماو د هغه په خلاف کې قسمه قسم طرقو سره مقابلې شروع کړلې، بریلیانو ځان لا، دیوبندیانو ځان لا، لیدیسو ځان لا، خو زور یې ځکه و چې دلته اصل کې د انګریزانو حکومت و، ادا خو انګریزانو راپورته کړی و، نو په دې مناسبت زور لږ ډېر و، همدغسې خلک یې ځان له پیدا کړي مو، نو قسمه قسم طرقو سره علماو مخابرې وکړلې خو نه سمېده. آخر کې مولانا ثناء الله امرتسری چې ورته وایي، دا دو علماء هندوستان کې تیر شوي دي په دې نوم، یو حنفي دی دیوبندي ورته ځکه نه وایي چې هغه دیوبندیانو مشر دی، د دې نه مخکې تیر شوی دی، هغه نوم مولانا ثناء الله دی، هغه مظهری دی او دا امرتسری دی، دا هغه هم تفسیر دی دم تفسیر دی، هغه هم عربي اردو کې دا هم عربي اردو کې دی، نو فرق لږ مشکل شي، پاتې مخکې تیر شوی دا وروستو راغلی دی، نو ده خپل ټول عمر د ده مقابلې ته وښکړی، بس د ده په خلاف کې تقریرونه کول، د ده په خلاف کې پمپلیټونه چاپ کول، ده د قرآن تفسیر به کاوخه، مفسر هم وکړه، ما ورته موږ هر سړی مفسر دی، ورونته سمرګرو دا شعر وښکو چې دا جی نټ کې چې ته واچې د قرآن ترجمه نو د دې خلکو ترجمې روزي خا انګلیش کې قاسم د هغې عبور ډېر دی، چاته خو پته نه لګي چې دا اوس د چا دی، نو ترجمې هم شته او تفسیرونه هم شته دی، عامیانو غریبانو ته خو دا پته نه لګي که نه، نو هغې وایي دا به د قرآن تفسیر، تفسیر هم په ناشنا طریقه کړی دی، نو دا هر مستدل نے جواب دو پودا کے خپل تفسیر کے کڑے
اردو کې کړي او ټول په دغه طریقه باندې راغله اخر کې چونه شولا وته راځه مباهله کو نو مباهله وسره وکړه یو سوره چې تیر شو بس د سونه په لګیدلم لیډرین کې مردار شه دیو جن خپل وصایاو کې ویل دي چې مباهله بنه کوي دا دې ځکه وي زموږ په دین کې مباهله نشته هغه ته وصیت کړل دی نه لکه دین خو ته ځان ته مسلمان وې نو د قران او د سنت پر وړاندې کې خود مباهله دغه حیثیت ته څنګه نشته لري ته نشته لري یو خو ځان ته مسلمان وې ابل خو دې خبرې دادی دا قران کې محکم آیتونه دي مصرح آیتونه دي دا دوا قسمه اغه یو قسم ماتوی اغه ابن کثیر ویلی نورو ندی ویلی کدا امیان وسره ده دا بعضی خلکو دا و هم راغلی چې منسوخ ده لکه ولی منسوخ ده مرزا سره خو آیتونه نه منسوخ کیږي چا چې منسوخ کول د چا په سبب چې کېدل د چا په جبه چې کېدل او په خو وفات شوی ده او چې څوک د حیات خیال دي کېدی چې هغه په نسوخ نسخ چلیږي ځکه بعضی مسائل کې دا منسوخ شوی دي ځکه حیات النبی قائل دي کنه خو مرزایی ته دا طاقت نشته چې هغه د آیتونو د قران منسوخ کړي دا د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم صفات وو چې دا هغه په جبه باندې ناسخ او منسوخ بیان دل رسو دا مسله د ناسخ منسوخ ذکر کړي دا منسوخ نه دي دا محکم آیتونه دي علماو په دغه مناسبت باندې چې ما د تداغي وجه ذکر کړل چې مباهله مکه وجه اصل کې دغه ذکر کړ نور اصولي مسائلو کې اچا اختلاف نه دی کړی په اهل سنت والجماعت کې بلکې شیعاګان هم قائل دي اصولي مسائلو کې د مباهله ذکر کړل ولن يتمنوا کې دغه اخبار ورکې یریګه ته ما مباهله وسره وکړه ولن يتمنوه ابدا هرگز دی تمنا نکی دمر ابدا ابد الاباد پوری همیشه دا ولی وی بما قدمت ایدی ما توی پتا دا وقتی چیز پا باطل ایم کن پا سبب دا آغی بدو عملنو چی مخ کلی گلی دی لاسون اخپلا اینه کزان گوری چیز ما سا حال دیخ یو دته پته را او بل دا چې والله اعلم علیم بالظالمین الله خبر دی په حال د ظالمانو نو الله تم پته او دته تم پته زما سه حال دی دا یو وجه شولا دویمه وجه ولا تجدنهم احرس الناس على حیا دا څنګه بغیرته وجه بیان کله یو سړی مراسم په باطلې ما او غیرت کرا شي ځان ملکی خ وې دا غیرت هم په د کې نشته دا دومره بی غیرت اړ خامخه او به مومې ته دی لرا زیات حرسناک د خلکو نه په دې ژوند د دنیا حیات نه مراد حیات دنیوي دی یوازې دې دی وینه نور هم وسره شته خو هغه دوه مرتبه کې دی خ ومن الذين اشركوا او دا آئے کسانو چه مشرکان دی عام امیان عقیب دنیا سر امین کی خدا دا غن ور پسی ور تیر دے دا اول نمبر کرے نو دا تمنا خدا ار چاہی کنو ایرا شد دا داو گر دا سب بل شان دا خان دا اس دا آگی وضاحت کی خان یودو احدهم لو یعمرو الف سنة عطا لوم تمنا ايه ده دلتا يودم تمنا شولا نو عطا لو مصدرية كبس تجريد توك امانة تيو باسا نو تمنا كي اريو ده دي احدهم ماني كل واحد منه لو يعمرو تمنا كي دو عمر ور كولو مانا مصدرية بدا سوكي دسشي سمر عمر دي الف سنة ده زرو كالو ارسلو ويجي زر کلن ویخ نو اللہ یو بدبخت نو عمل خود ایسیم داسی دیکھنا
نو دا تمنا خو لږ د خوشي کوه کنه دومره بدبخت یې خه د داسې شي کم از کم تمنا وکړه چېره ما د الله د عذاب نه بچ کی او آخرت مې کامیاب شي. نو دا وی دومره بدبخت دی چې دی هغه تمنا هم نه کوي دا ولس پرې تمنا رد کوي خه. وما هو بمزحزحه من العذاب ان يعمر نه دی دا بچ کوونکي دلر د عذاب نه دا ان يعمر د دې هو د پاره دا تفسیر کوي ولا نور خدا دې مخکې تراجه دی کنه ازمار قبل ذکر نه دی خدا به تفسیر شي ان يعمر ټوله جمله نه دی دا عمر ورکول بچ کوون کې دلر دا عذاب نه نه لکه بیا خدا دا شي تمنا وکړه کم از کم چې عذاب نه خودی بچ کی کنه. نو دا هو څه شی دی؟ نو دی وضاحت وکړه ان يعمر دا عمر ورکول چې ته عمر ورکوي شي او الله بصیر بما يعملون دا آخر کې بیا تقویب د پاره وروړو چې الله لیدون کې دی دا هغه مولو چې دی کوي پاله خو څه پټ نه دی پټ کې کو ښکاره کوي الله ته دا هغه علم دی پاغې به سر حساب کتاب کوي دا دې ځای پورې دا یو کتاب التوحید و یو ناشنا نمت باندې بیان چکا چې مسله د توحید بیانې په دې طریقې بیان کا. اوس مسله د رسالت تر راغله دغه داسې و لکه لا اله الا الله بیان د لا اله الا الله د هغې وضاحت دا په کومه طریقې اوس محمد رسول الله تر راغی ځکه دا هم ورسره ضروري دا هم د شعبو د ایمان نه دی. نو د توحید متعلق چې د دې کوم اعتراضات وو د هغې جوابات هم وشو ورسره د دې عیوب هم بیان شو. اوس په محمد رسول الله صلی الله چې د دې کوم اعتراضات وو په باب د رسالت کې ناغه ذکر کوي او د هغې نه به جوابات کوي دا اوس یو بل تسلسل د شبهاتو به د دې شروع کیږي او د هغې نه به جوابات کوي دا ډیر منځ پورې بوز دا سلسله رواني دا تفسیر دی په حقیقت کې د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم هغه دویم اصل دی چې کوم په دې کلمه کې ذکر دی محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم دا اوس هم دا سلسله زر زر داسې په خلکو کې خوریږي سړی حیران شي په دغه وجه اکثر طالبانو ته وایم چې هلکه دا شی پرېږده مړه خپل کار چې په څه کې اخته دا یې زده کړه دا فنون لږ سم ووایه دا دورو مورو دا پکې تخصصونه دي او دا پکې دا شی ته څه ضرورت دی دا څومره لوی لوی شیوخ چې ګوره علامه ګان ګوره په دې کې کم یو دوره کړې وه دغه تخصص دوره کم یو کړې ده کم یو پکې د افتا کورس کړی دی فدا خپل چې دا فنون دي لیک سموې قران او سنت کې دا ټول څه موجود دي کنه نو طالب د مشغول کولو د پرده زونه راوتی دا دوري دا فلان کی دوره ده او دا فلان کی دوره ده او دا فلان کی دوره ده طالب په بل غمړا ولې نو خاص کر دا شی چې دا علم د جرح او تعدیل دي علاوه دې سره استاد سره او محدثینو کار دي په دې هغه پویږي او هغه ابتدا نه واخلې چې کله د علم الحديث ابتدا شوې ده په دې مروجه طریقه باندې تر اوسه پورې ګوره چرته یو محدث په دې اتفاق کړی دی په اصل کې اختلاف دی چې دا راوي مجروح دی کنه مجروح نه دی ثقه دی ضعیف دی دروغجن دی څه شی دی نو ته بیا چې خپل وخت ځای کې محدثین هسې هم د دې نه فراغت حاصل کړی دی چې دا په لکونو احادیث ورته یاد وو او دا مخې ته دغه لږه مجموعه پرته راغ دا هغې چاڼ کړی دی دې ترې وښکلي چې دا پکې صحیح دي نو دې ولګې دې پسې ولګوي دا هم صحیح نه دي نو پاتې پکې څه شوی هر څه دې ختم کړل دې علم د سره طالب ځکه چې عام ملا هم پرې نه پوهېږي دا داسې مشکل علم دی
دا يهوديان خو موليان کنه هغه ته پته و چې دین به کنتی به څنګه کیږي خان په دې هغه پوهېدل نو يهوديان وې اوس داسې خو ویلی نه شو چې دا کتاب صحیح نه دی ځکه چې مخکې مونږ ویلي چې داسې به راځي که نه نو خلک راله خوله ماته وي چې مولا تا ویلي نه و چې دا کتاب به راځي او د رسول سره به دا کتاب وي او دا به رسول وي اوس څه کی ښه وایي راشه بل چل به وکړه بنیاد نه ووه بنیاد څنګه ځکه دا خو دین په سند بنا دی که نه سند وله ووه سند چې دي ووه بس حدیث ختم شو دین ختم شو نو رسول الله صلی الله علیه وسلم پیش کیل ته سند خو نشي والی که نه اوس هغه دی منه چې دا رسول دی خو رسول الامیین وې نو راشي په جبریل به جرحه وکړو ظالمان دي ښه الله یې توثیق کوي امین دی ذو مره او دی ونه تا ضعیف دی ښه نو دا جبریل چې دی که نه نو دا تاله دا دین روړي او دا وحی روړي او دا خو زموږ دشمن دی نو دشمن خبره څنګه مونږ دپاره دلیل کیدی شي دا مونږ دې وجې نه نه منو دا دین د بنیاد نه ختموي دا جرح او تعدیل دې ځای نه شروع شوی دی یو پکې ما ته ټلیفون وکړو وایي چې دا فلانکي حدیث داسې دی او فلانکي پرې جرحه کړې ده نو مې فلانکي تعدیل کړی دی وایي چې جرحه مقدم ده په تعدیل باندې مې ډېره خبره وکړله ښه یهودیانو دلته په جبریل باندې جرحه کړې ده او الله توثیق کوي اوس څه کوي ښه سړي خوله وازه کړله او بدبخته دا اصول دي په دې ما ته وایي دا ماشومان نه پوهېږي ښه دا لوی لوی علما پرې نه پوهېږي ښه دې کې به ډېر دن نه ورننه وځي هله به کار کېږي ښه بس دم دغه زده کړي جرح مقدم ده په تعدیل باندې ښه د هغې خپل اصول دي اصول چې دی علم نه وی او په هغې کتابونه ګورم دغسې په ګډو وډو به سر یې دا تا ته چا ویلي دي دا خو هغه وخت کې دی چې جرح او تعدیل مساوي وي بل څه قرینه د اختیار نشته دی نو بیا وی جرح مقدم ده په تعدیل باندې دا خو هغې وخت کې دا خبرې دي نو ځکه ماشومانو ته داسې ځونه خول نه وي په کار دی کې هېڅ خیر نشته دی حدیثونه به منکر کې اخر کې اخر کې نتیجه هم دغه وځي نو دا قل من کنا دا د یهودیانو کار دی اصل کې دا یهودیانو دا کار شروع کړ قل من کان عدو لجبریل دا جواب دی اصل کې